یو حدیث ته رسول الله مبارک ویم پاک پیغمبر مبارک سوی من توزع اغه چاته او دسو کوم فاحسن الوضوء او خکول او دسو کو د او دس چکم آداب دی او د او دس چکم مستحبات دی راغه خیال او ساتو ثم اتل جمعه او بیا دی جمعه منزل جراغه فاستمعا او د امام اغه خطبه او وعظ او نصيحت ته وکي خوده وان ستا او د سړي پاک پیغمبر مبارک وي چپ شو غوپر له ما بينه و ما بين الجمعه الله پاک بدته د دي جمعه او د بلي جمعه په ما بين کې د دي دو جمعه په ما بين کې چې څومره ګناهونه د کړی دي رب العالمین بوت اغه ګناهونه وبهي وزيادة ثلاثة أيام أو دا دين علاوة دا دريور وزنور گناهون بم وترب العالمين بخي نو گور دا جمعه منزل چه تا پا وقت بانده راله دا امام خطبه دا واره دا وعظ نصیحت دا واره دا غوق دا ورتکی خود نو رب العالمين پت پا دی بانده دا لس روز گناهون ماب کی او دا یاد اصحات تاویا چه پا چا بانده گناهنی نو گور چه کم سیز راپع دا پار دا سیئات و ده پاقی بانده اللہ پا گناهون رجعی نو چی ده کم سلی گنانی نو بیا با اغشیز راپع ده پار ده درجاتو اللہ پا بیا درجاتو چطای او پا دنیا کی بدا چی سوکی چی پاقی بانده با گنانی گناهو پا ار انسان باندشتان نو رونو ده جمعه منزل راتلل ده دیر زیاد بختر دی اللہ پا دیر زیاد خیر او ثواب ورکی یو بل حدیث مبارک در تویم حدیث خوب گود دیں خدا سے مختصار گونتے بدر تویم پاک پیغمبر مبارک فرمائے ابو داود کشتا مشکات مبارک کشتا غالباً ترمذی کشتا چاچی د جمعه پرز باندې غسل ک من اعتصلا وقت صلا سوک چی د جمعه پرز باندې غسل کی غا سانه غونته معنا بدته کوم زکه ما شومان پکې ناشتی یعنی بعضی علما د حدیث داسې معنا کوي چې پخپل مولان بیا بل مولان بی نور دا واده کړي پدی باندې پیږي خیر چې د جمعه پرز باندې دی غسل کی او دی وختي جمعه تلل شي او بیا وختي جمعه تلل شي او د امام هغه خطبه ووري هغه وعظ او نصیحت د ووري ده نو ګوره چې کوم انسان د وخت تلل شي بکره له پس حدیثو کې راغلی دی نو رب العالمین په هر قدم باندې د یو کال د رجوع ثواب ورکوي په هر قدم د یو کال د رجوع الله ثواب ورکوي او په هر قدم باندې د یو کال د شپې د عبادت ثواب ورکوي تاسو له بلن مثال درکم زمنګ د پهلوان کاکا دا خای سکول نه راغلی لري دا د دیدارابات نه راغلی لري عباد الرحمن د اغه کند نه راغلی نه راغلی لري نو سوچو کدا اغه زین د دې ز پوری دوی څومره قدمونه واغشتل نو په هر قدم باندې زنویم د دوړو جهانو سردار مبارک وای او رسول الله مبارک رښتونه پیغمبر دی دروغ جن نه دی په هر قدم پاک پیغمبر مبارک فرمای چې وی لامبل ګور د جمعې د پاره غسل مسنون دی ها چې وی لامبل او د وخت راغی نو په هر قدم باندې دی انسان ته د یو کال د روجو ثواب ملاویږي او په هر قدم باندې د یو کال د شپې د عبادت ثواب ملاویږي دا د جمعې دروازې غ برکت شو او دا د جمعې منزله د وخت د تلو برکت شو د جمعې منزله د وخت د تلو برکت شو نو د پاک پیغمبر ورک په حدیثو او په سنتو باندې برونو موږ عمل کوو ها په خوا به د خلک د جمعې د ورځ الله د عبادت لپاره پیدا کړل د يهوديانو لپاره د عیسایانو لپاره د رب العالمین په علم کې د عبادت لپاره د جمعې د ورځ وو خو رب العالمین دی یهودیانو ته اختیار ورکړ چې تاسو ځان له پخپل باندې ورځ غوره کړئ نو هغوی پخپل اتحاد باندې د خالی ورځ غوره کړه ولې وایي دا مخلوق چې الله پیدا کړ نو د خالی پر ورځ باندې الله د مخلوق د پیدا کولو نوزګارو نو په دې ورځ باندې موږ الله له عبادت کوو چې کوم نصراني او عیسایانو هغوی د اتوار ورځ د عبادت لپاره غوره کړه ولې دلیل وی یره وی الله چې د مخلوق دا سلسله د مخلوق د پیدا کولو دا سلسله شروع کړه نو د اتوار د ورځې نه شروع کړي دا نو په دې ورځ به موږ عبادت کوو زمنګ د دوړو جهانو سردار مبارک ته چیل لوي نو پاک پیغمبر مبارک الله ته وی پروردګار تر لغ ورک تر ته یو ورځ خایا نو د الله په علم خود کله مخ کې نه جمعې ورځ و نو هغه د جمعې ورځ چې د الله په علم کې ود د مخلوق د عبادت لپاره نو هغه موږ له رب العالمین د جمعې ورځ غوره کړه الله را له غوره کړی ده نو د جمعې پر ورځ عبادت کول
دا مشران زمان دا باباجی لیا پخوا دا مشران دا تل زان سر بیدا ما شمانم را وستل دی علماء لبتل کار مار بینکو او بیلام بل او لس بجی نه بجی بدا زمان باباجی لیا بلا مشران دا یو زیبل جنه لری لری داری میرو داری سرکی نبرا غلیو زان سر بیدا ما شمانم را وستو دعا بیتی غشتا گورا نیکانو خلکو لعدقیو لبزرگانو ل دا پتلو که دا خیر و برکت تی نو پا وقت بانده بی لامبولیو غسلو نبی کلیو او دا غیر نپس با بیا دا جمعه منزل لال دا بزرگان بدا دا وقت تتلن